मावे ओ गोरा चिसड़ा में कलम ना दे, देवे सबर का लायक दमर हम ना दे। मावे और में स्ताद इश्क पजड़ा बलेगी, देवे रंग दी दबौरा सरसम ना दे। मोड़ पका तो समान नजर का मखदन काम नरा बहर का, मोड़ पका तो समान नजर का मखदन काम नरा बहर का। गुली प्रदयनयम आसदी किली बाल्यमा हो, स्तामिना वाल्यमा स्तामिना वाल्यमा स्तामिना वाल्यमा स्तामिना वाल्यमा स्तामिना वाल्यमा स्तामिना वाल्यमा। मख्ता में गोरा गली गली खलक खबर न के दकली, मख्ता में गोरा गली गली खलक खबर न के दकली। साने में निश्ता दखाइस बद्र जमाल यमा, स्तामिना वाला यमा स्तामिना वाला स्तामिना वाला यमा स्तामिना वाला स्तामिना वाला यमा स्तामिना वाला स्तामिना वाला यमा स्तामिना वाला। दखुलु प्यारे की तावान के तावान, दखुलु प्यारे की तावान के तावान, दमिनी जवारे की तावान के तावान, ये दमिनी जवारे की तावान के तावान। लेवने कड़े दी दहुंडी सन खाल्यमा हो, स्तामिना वाल्यमा स्तामिना वाल्यमा स्तामिना वाल्यमा स्तामिना वाल्यमा स्तामिना वाल्यमा स्तामिना वाल्यमा। गोरप मिना की सवाब दे दग सवाब राज पता बांध गटमा, शीरिन मिना लेवन तो तेज लेवने गुली दास्ता मिन की अमाए। मख्दी दस्त नोजर जाम दे ज़िबा उबद दिदन कला पकिस कमा, माल दजल्फ नतारा काज तारिस गए त्रिना दगाड़ी जोड़ो माए। पसिवर जिक्का सरला सुना पसिवर जिक्का सरला सुना, लनका दाटी के मजे दी खाल बदुरान शी, लनका दाटी के मजे दी खाल बदुरान शी। वफा वफा ये मज़ा गुल दास्ता ये मज़ा, वफा वफा ये मज़ा गुल दास्ता ये मज़ा। मातरा गोरे यार तेरे बेमिसाल यमा, स्तामिना वाला यमा स्तामिना वाला स्तामिना वाला यमा स्तामिना वाला स्तामिना वाल्यमा स्तामिना वाल्यमा स्तामिना वाल्यमा। वतन रा सर प्रेगदा, ए तो गुलु लख्त दा वतन रा सर प्रेगदा। दलता कदम के दज नहीं दलता कदम के दा, दलता कदम के दज नहीं दलता कदम के दा। चिदर द घोर माउ तरशम हो, वयम चिसन बद दिल परशम। गुरा पमिना मिना जय मा टोला मिना, गुरा पमिना मिना जय मा टोला मिना। दजड़गी सरा मैन स्तापस दिन जमाल यमा हो, स्तामिना वाल्यमा स्तामिना वाल्यमा स्तामिना वाल्यमा स्तामिना वाला यमा स्तामिना वाला स्तामिना वाला यमा स्तामिना वाला स्तामिना वाल्यमा स्तामिना वाल्यमा स्तामिना वाल्यमा।
यमा مالی د خپل ځان نه زیات خپل ګلستان سره مینه کوي او د خپل ګلستان دپاره زه داسې څه کتلونه کولی شم دلته خو نه ګلستان شته او نه مالیار خو ته زما د مینې ګلستان یې او زه ستا مالیار زما په خیال پولیس راغله څه ګډې ته کېږو ستا په ځای کې دا مړی چا کړی دی ما ته پته نشته دی که ستاسو غوندې ګډې مې داسې نه ګډې دی نو پردي بچي به ولې مړه کېدې ډي ایس پي صاحب هسې خفه کېږې ما خو همدې بالخانې له ستاسو لوی افسرانو لیسنس ورکړی دی تا ته د ګډا لیسنس درکړی شوی دی د قتلونو نه صفا صفا راته ووایه چې دا قتل چا کړی دی ودرېږه ډي ایس پي صاحب یا ما خو ته ډېر یو بهادر سړی ګڼلی مړی ما کړی دی او روبونو په یې ښځه دی عجز باچا د مکې مجرم ته نه دا ښځه ده خو یوه خبره مې یاد ساته ډي ایس پي صدیق الله خان صاحب چې ډمان خلک خپلې اداګانې خرڅوي عزت نه خو تماشبینو خلکو ډېره ډېر کمزوری رنګ ورکړی دی ډي ایس پي صاحب څه حکم دی ډي ایس پي صاحب درته وایي پولیس ماما زه درته وایم واشه باد کړی واشه باد هغې ته چې کله الله په قهر شي نو هغه له مزه یې ورکړي او دا جس باچا د تپړې سر د ډمې کیس په خپل سر اخیستل دي بول الله تعالی موسی پیدا کړی دی خو ستا د تباهۍ لپاره الله تعالی جس باچا پیدا کړی دی هغه شودل خان په غضب کې نړۍ ګیر شوی ځکه ته هغه زمری ښکاري نیکه کم زمری چې دومره مالداري کولی شي هغه د قانون په پرېدل کې نشي څارېدی سبا به ګوره چې راشي ضمانت خو پیدا کېږي چې څوک یې ضمانت وکړي زه به دله په قانون باندې دومره پیسې وخورم چې ضمانت ټولې لارې به دله بندې کړم خو دا غمټې دومره مضبوطې دي چې ځان ته څه وایي او بیا د سپي د هغه جګري یار دی کېدای شي چې ضمانت یې وکړي ستا خبره ټیک ده قاضي صاحب چې قتل هغه نه دی کړی چې قتل هغه نه دی کړی نو بیا هم ستا باره ګرفتار کړي هغه اقبال جرم په خپله کړی دی اوس به څه کېږي اوس په کیس چلیږي خبره په قانون ثبوت ته رسوي چې اقبال جرم هغه کړی دی نو به د څه وکړي اصلي مجرمه فقراج جمع ده ولې چې مړی د هغې په ځای کې شوی دی چې مونږ هلته ورسېدو نو هلته فقراج جمع وه او عجز باچا وروستو راغلو ایس پي صاحب بیا به دا هغه ډبې سره زه په خپله مینه قاري صاحب دعوه ما نه ده کړې جرم هغه په خپله قبول کړی دی خو قانون دې ته نه ګوري چې زما ورور محسن دی مجرم نه دی قانون که هغه ته هر څه ووایي قاري صاحب خو عجز باچا زما عاشق دی او محسن هم دی دا شکر ټکې د خپل کتاب نه ورانکه ډمې ما ته صرف خپل روح پکار دی ستا رول به تا ته میلو شي ته ولې خفه کېږې خفه په دې نه یم چې رور مې په جیب کې دی خفه صرف په دې باندې
जरूर में दादा हालात है ना तो योटर में पक्के के خو قاری صاحب زستا پرور پسې نه درځما هغه زما بالخانې ته راځي تاسو د مانو د بې حیايي کارونه نه کولاول خلکو پکې دې ځکه سوداګر نه ډېر چغې مه وهه قاري صاحب ډېر زر به ستا رور د جیل نه آزاد شي او رابشي الله تعالی دې په موږ باندې دومره فضل وکړي چې موږ له توبې توفیق راکړي همدغه شان دې د دواګانو ته زور ورکړه چې الله پاک زموږ تقدیر بدل کړي ګوره لالا ته په پولیس کې هم پاتې شوې خو بیا د حرکتونه د جاهلانو غوندې سابقه زه د پولیس نه ریټر شوی هغه بهادر ننګیالی یم ای خورې په بارډر هم جنګېدلی یم خو هغه اوس تېرې شوې خبرې دي لالا اوس د حالاتو سره ځان بلد کړه خورې اوس تا جنګ د مقابلو نه ویستی یم یاره لالا موږ ته دې هم لاره بنده کړه او په خپله منصفي زه چې کله سپی وم او ما به لکه بندي وکړه خلکو به د یک په ځای باندې باره وې او داسې رانه به خلک یېرېده چې د خبرو وار به ترې خطا شو ها نو ته اوس لکه په ما باندې پابندي لګول غواړې خو زه به راته ایک په ځای باره نه ویم ایک په راته ویم ایک خبردار خورې چې داسې خبره ونه کړي د ډېرو خویندو سرونه د وروڼو په کور باندې سپین شوي دي ته په خپل تورو ویښتو باندې رحم وکړه او ما سره په پسته ژبه خبرې کوه لاړم درنه خورې ستا د یار عاجز باچا کیس عدالت ته زما په نوم راغلی لالا ستا په اندازه هغه کیس څه وایي یاره لالا کیس ډېر پیچیده دی هسې نه قانون پرې د فانسۍ سزا وخېږي وکیل صاحب د هغه په سر درته زه قسم کولی شم چې دا کیس هغه نه دی کړی لالا خو عاجز باچا په خپله دا جرم قبول کړی دی خو زه به دا کیس په هغه ډبه قبلوم خو لالا قانون دې ته نه ګوري اف آی آر په عاجز باچا درک دی خو قانون په پټو سترګو فیصله نه کوي وکیل صاحب ګوره تفتیش پکېږي تفتیش دمې دا راته ووایه چې ستا په ځای کې بېګناه خلک قتلېږي او بېګناه خلک ګرفتارېږي اخر ولې ډي ایس پي صاحب خلک پرې مړه کېږي او تکلیف یې تاسو ته دی ته په هغه ځای وي چې په کوم ځای باندې اور بلېږي ډي ایس پي صاحب که د دې ملک یو بهادر انسان د چا د خاطره قتل وکړو نو څه چل شو اخر زم تور سره یم که نه ستاسو د تور سرو د لاسه پاکستان ورځ تر ورځه تباه کېږي صفا صفا خبره کوه چې اخر ته ویل څه غواړي مطلب دا ما له هغه مجرم راکړه چا چې ستا په ځای کې قتل کړی دی هسې دې دا دومره تقریر وکړو هغه وګوره راغلو معلومیږي داسې چې زمان هم ډېر غټه شکې ځکه خو زمان هم مخکې را رسېدلی زه چې ځو ودرېږه زما خو ووره که نه ډي ایس پي صاحب ستا د ستا یار بالغ شي د خدای په امان